زمونږ دا هر کس مطالبه نه ده چې زه یو آزاد ریاست غواړم. زما دا مطالبه نه ده چې زه له پاکستان نه آزادي غواړم. زما دا مطالبه هم نه ده چې زه له چا سره یو کېږم. خو دې چارواکو دې ظالم ادارو زمونږ هغه امن واغستو زمونږ په هغې وسایلو باندې هغه مټې کلکې کړې. زمونږ هغه امن هغه ترقي هغه خوشحالي او هغه سوکالي واغسته. مونږ د دې ډېره زیاته غندنه کوو. عزتمندو زمونږ یو سواد خلک چې کله هم راوتي دي نو هغه انتهایي پرامن دي. هغه همیشه هغو چېرته هم شر نه ده خوښ کړی. هغه چېرته هم په دې دهشتګردۍ کې په دې دماغو کې په دې قصو کې او په دې لانجو کې چېرته هم نه دي ملوثه. خو دا هغه ادارې دي چې زه ورته نن وینا کوم چې که تاسو خامخا ډالرې اغوستي که تاسو معاهدي کړي که تاسو مجبوره یې نو او خامخا دا اپریشن کول غواړئ نو دا ځل یې په جنوبي پنجاب کې وکړئ، دا ځل یې په مورتکیا کې وکړئ، دا ځل یې په قانونپور کې وکړئ، دا ځل یې په کچبستۍ کې وکړئ. هلته کې ضرورت دی زمونږ رسوات د وفاداری او د بلوطنۍ نور امتحان نه اخلئ. زما وفاداري د هغې وخت نه هم تاته معلومه ده د کوم وخت نه چې زه ستا سره لا شامل نه وم. هغه که په 1947 کې د امداد په شکل کې زما والي سواد تا له امداد درکړی دی زه ستا سره شامل نه وم. هغه که زما بدني زما جاني ضرورت تا ته پېښ شوی ده په 1950 کې مې ضرورت درکړی زه په هغه وخت کې ستا د ریاست هی سره وم. عزتمندو مونږ چې دلته کې نن په دې چوک کې راټول شوي یو مونږ خو وکیلان یو مونږ په دې خبره هم پوه یو. زمونږ دا هر کس مطالبه نه ده چې زه یو آزاد ریاست غواړم. زما دا مطالبه نه ده چې زه له پاکستان نه آزادي غواړم. زما دا مطالبه هم نه ده چې زه له چا سره یو کېږم. خو زه صرف دومره وایم چې کومه معاهده تا د مملکت په توګه باندې په 1973 کې لیکلې ده او د هغې آئین ته کوم حقوق دي د هغې حقوقو تحفظ درنه غواړم، د هغې مرسته ورنه غواړم، هغه درنه غواړم. په هغې کې اول دی حق چې دی نو هغه آزاد ژوند تېرولو حق دی. نو عزتمندو وستاسو وایي مونږ آزاد یو، مونږ دلته کې آزاد ژوند تېرولی شو، مونږ خپل رایې اظهار کولی شو، مونږ آزاد نقل و حرکت کولی شو. نو مونږ خو صرف د دې مملکت نه دا خبرې غواړو، مونږ خو دې دا نه غواړو چې مونږ درنه آزادي غواړو. او عزتمندو یوه خبره هم دې چارواکو ته کوم، دې ټول انتظامیې ته کوم، هغه که هر اداره ده که هغه انتظامیه ده که هغه اسټیبلشمنت ده که هغه عدلیه ده که هغه دا سیکیورټي یا انټلیجنس ایجنسیز دي چې نور د دې پښتنې خاورې نه بالعموم او د سوات د امن خرابول نه بالخصوص قرار شي، نور د دې ځمکې د دې امن او د دې خرابتیا نه نور قرار شي. مونږ د دې جوګه نه یو او نه یو مونږ دې ته نور پرېږدو. او زه په څونکې ماته بار بار وینا کېږي پکار داره چې مونږ له خوی نمایندګي را کړې وی ځکه چې زه ډېر په فخر سره ویم چې نن پرون ما ریزولوشن پاس کړو د ټول سواد د وکیلانو او په هغې کې دا جنکۍ هم زما سره شاملې شوې. زما نه اجازت وغوښتو چې د دې سواد په مونږ باندې قرضه ده، د دې ولس په مونږ باندې دا قرضه ده او مونږ به سره ځو. ما ولې اجازت ورکړو؟ نو عزتمندو دا تور کوټ هغه تور کوټ دی چې دا مملکت هغه خوب لیدلی ستا په آزادت کې آزادۍ کې کردار ادا کړی ته یې آزاد کړی او ستا قائد هم یو وکیل و. او کله چې جابر او ظالم حکمران راغلی دی او د آئین او د قانون شکنی کړې ده نو دا تور کوټ راپاڅېدلی وردی تي وخت کې ده. زه خپله خبره په دې وجه باندې رالنډوم په دې اعلان باندې چې چونکې اوس په د دې حالاتو سره دا چارواکي دا انتظامیه او دوبه دا خبرې هم کوي چې دا به زمونږ دا ولس دا معصومه خلک